اوكي پرون د نوروز منګل د لوبو اخیری ورځ وه او اته غره ختیره نو سوره نیمګړتیا به تاسو ګڼئ چې لکه یا داسې نور په ظلمو کې لړه نو داسې سوچته چې دغه خلاچ کمر دا نیمګړتیا دا پوره کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. لاول خدای سره مننه کوم. او بالکل څنګه تاسو وګته پرون نوروز منګل خپل اخیری لوبه کوله دا غزه خو څوک نشي پوره کوله ځکه چې خو زمونږ یو داسې لوبغاړی او زمونږ یو داسې کپتان تیر شوی چې دا غزه څوک نشي پوره کوله. خو موږ داسې ځوان لوبغاړي لرو چې راځي ان شاء الله چې کوشش وکړي چې دا غزه دغه کې خو دغه غوندې لوبغاړی یا لیډر موږ ته نشي پیدا کېدی. نوروز منګل یو داسې کلاړی وو چې هغه ټول ټیم کېدای داسې وو چې زمونږ یو مشر وو نو هر څه ده بس کم حق کول نو ټول ټیم ور بس شاته لګ بیک ویلې. نو الحمدلله الله تعالی ورته ډېر عزت ورکړی وو او ډېر په عزت مانی لاړو د ټیم نه. نو موږ همدغه دی چې هغه به موږ ډېر زیات مس کوو دغه کمی څوک نشي پوره کولی. ستاسو د خپلو لوبو په اړه باندې په راتلونکي کې څه پلان لرئ؟ بالکل زمونږ اوس زیمبابوې سره سیریز دی او هغې نه پس بیا موږ آیرلینډ سره لوبې لرو. 50 ونډې دي 500 ورځې دي درې شله ورځې دي او یو د څلور ورځو لوبه رسې هغه په مارچ کې ده. نو هغې دپاره موږ تیاری نیسو. دلته تمرینی کیمپ لګېږي سبا نه شارجه کې. پرون هم پانل وګټو هنر هم رخصتي نوروز منګل دلته کې پروګرام دی. سبا نه موږ نور تمرینونه خپل شروع کړو. د خیره دلته چې کوم افغانان دي عام افغانان چې دي کوم مزدور کار خلک هغې خو ډېر تماشګر راځي او د افغانستان د ملي بیرغونه نیسلي خو د افغان ملي تجار هغه هومره مرستې نه کوي د خپل لوبډلې سره څنګه چې پکار دي څنګه تاسو؟ هو بالکل ما خو اوس همدلته یو انډیوال سره خبره کوله چې میل زمونږ داسې یو لوبغاړی زمونږ یو لیجنډ کلاړي د افغانستان کرکټ چې دی د کم کسانو رسولو هغه موږ دا رقم دلته رخصت کو خو هغه سره ما سره ګپ کې ویل میل باید پکار دي د ده سره نور هم ډېرې مرستې شوې وې ځکه چې داسې کلاړیان ډېر کم پیدا کېږي. نو ان شاء الله چې را روان وخت کې ګورو چې سره دلته زمونږ یو رورو چې هغه دی د خپل کمی کمپنی امبیسیډر کو دا غوینه ډیر مننه کوم چې د سیمه زمونږ لوبغاړي تشویق کینو هغه نورم کرکټ ته ځل کیږي چې دا نور وشي. در الله تعالی دې موږ هم دا رقم ریټایر کړي د کرکټ نشي پیسې ته مانیو. ډیر مننه تاسو نه مننه.